نه دې شي ته ضرورت نشته ما سحر نه دي ناشته کې نری غوخه کب خوړلې دي ته معنی او تر اوسه مې صابن نری غوخه کب ما قاعد نو کنه صحیح وای اے موږ ته مشای خان دي اوس ته خان سما ته بدل دي وای خان دي سو باغ باغ را تا گو والے خان دے صحیح وہ کہہ رہا ہے تم دل تو دیکھا نہ صحیح ہے یا خل لکس دین بعد ما شرم کر سا شرمے مانا تے نہ لاڑ دا والا نو والا دا پر کر دا بڑا دا صحیح نہ راجی پورا کوئی صحیح ران ل ما دل در کو تے پری دا واڑا خدی شکر الحمدللہ واڑم کم زیت اور رسیدل جی یرا یو پو ندری دریش ول بڑا دا کلاس لالا وہ خود صحیح سوچ پہ کر ددی غضب نہ مخلاص کا یہ چے میں ورت صد بو کو کنی سڑے رات روٹے تے وساری اسے تو کو کو تو ہے سنگا چل خان تورا بس کی کھاوا دے سلا کلی دان دان بھی تے خدا کتریم نہ کی سو نہ دکی ہت پرے تفرے دا تفرے دا دا ٹیم دے رہا سارا بلا موقع نہیں تے سارا کم چے وخلا کب میتی ہوئی اس تو تے خیال بڑا لگیا دی خپل کے ڈیلا کوم کئی تو میں چل تو وسوے فراز خپل وای سو آو گنا یو بل تک خبر ہے بل تی جون کی دس دس میں تو جون کی جس کے کوم والا والا خدی رندار خدا خان دی کر تے بل اوپر لگی ہوں یار ادا ٹھیک ہے دو چی روٹو بوجے کدل تدو شرمول ام خبانی خ تو تتن کی اوفشا ولی روانه هدی دا یار دی فزان گول نه فری دی خ دا نه پریډر کا دوستا از دا ولا خان دا خان دا خان دا زازا خیر ته ملي رورا زم موبایل موبایل رانه پات اسی نه هنګو رڈی چپ شرک رورا زما موبایل پاتې شوی ورانه بس یکا ښه بهترین راغی.